باید اون پارتون رو وپیژنو چې څو برخو جوړ شوی دی. دویمه خبره وایي موږ دې کې چې وپیژنو د میکانیکل وینټیلیټر پارامترونه وپیژنو. دریمه پکې موډونه وپیژنو. کله چې موږ په دې برخو باندې پوه شو پارامترونو باندې پوه شو موډونه به موږ کولای ښه استفاده وکړو. صحیح ده؟ نو اول د میکانیکل وینټیلیټر په دې مراقبت باندې خبرې کوم. موږ تاسو چې میکانیکل وینټیلیټر څلور برخو نه جوړ شوی دی خو بیا هر میکانیکل وینټیلیټر فرق کوي. موږ تاسو یو برخه خپله مثلا دې کې چې ډسپلی سکرین دا دی. صحیح ده؟ د دې مراقبت کې مهمه خبره صحیح دا مثلا هغه برخه دې کې موږ موډ تعینوو دې کې موږ پارامترونه داخلوو او بالاخره ناروغ پکې داخلوو. زمونږ وپرله تا ته به بیا ولیږو ټول عمر څلور برخې دي. لومړنۍ برخه به چې دې سکرین دی یا ډسپلی موږ ورته وایو. صحیح ده؟ دا یې ده. د دې وظیفه به چې دې کې موږ موډونه تعینوو پارامترونه پکې تعینوو بالاخره ناروغ په داخلوو. د څو مراقبتونه دي. اولنی د میکانیکل وینټیلیټر مراقبتونه هر وخت چې موډ او پارامتر تعین کړو باید دا موږ لاړ کړو. څنګه کله کله داسې کېږي فرض مثال احیانا دلته ناروغ دی فیواز دی زموږ ستاسو فکر نه دی چې بټن نه ملاس ولګېدو داسې نه شي دې موډ یا پارامتر کې تغییر راشي ټول خپل کار چې خلاص کړو باید لاړ شي. صحیح یو دویمه خبره دې پاکوالی د میکانیکل دا ډېره مهمه دغه ده. دا موږ تاسو باید په کلورونو پاک نه کړو په کلورو فلزونو باندې باید پاک نه شي. صحیح ده؟ موږ تاسو بیا ویوس لرو لمده صافي باندې باید پاک نه شي ځکه هغه کې اوبه دي دا خرابېږي شاټ کېږي. بیا ویوس لرو هغه ورباندې هو کارګر باید پاک نه کړي پیوازې پاک نه کړي ناروغ باید پاک نه کړي. دا چې هر څوک دلته د پرستار د نس په حیث باندې وظیفه کوي هغې باید پاک کړي ځکه دا ډېر قیمتي ماشین دی دا باید د هغې په راس کې نه وي. د پاکوالي کې هم شرم خبره نه ده ثواب کار دی زموږ ستاسو صحیح دی استفاده دې کوو دا باید د هغې باندې پاک شي. دویمه برخه په دې کې چې مثلا موږ تاسو یو کمپریسر دا هم کمپریسر لري ښه داخل کې تاسو وګورئ زموږ ایرانه د انجینر خاص کړی وړوکی کمپریسر لري داخل کې دغه د هوا کوم دی کې راوباسي چې د کمپریسر وظیفه خو بعضې د کمپریسر غټې دي. کمپریسر وظیفه دا چې هغه څه شي کومه کې ایکسپایریشن کې. صحیح ده؟ نو بله برخه به چې موږ تاسو دغه دي سرکټونه دي میکانیکل وینټیلیټر سرکټونه موږ دا په څو برخو باندې د مخکې ټریننګ کې موږ ویلو سرکټونه په دوه ډوله دي. یو ډسپازیبل دی یو یورویزیبل دی. دا ډسپازیبل دی هر شی دغسې پلاستیک نه جوړ شوی دا ډسپازیبل دی. ډسپازیبل سرکټونه موږ کولی شو ډسپازیبل سرکټونه چې د یو سرکټ نه یو ناروغ دپاره استفاده وکړو او همدغه یو ناروغ دپاره د یوې هفتې په وخت استفاده وکړو. دې نه فرض مثال دغه بیډ کې دغه نهم دغه درېیم څلورم بیډ کې ونډ پرېوتو دې د اونډ چې ارام شوم دا مضمون سرکټ یو مریض ته څونه وخت پورې یو هفتې پورې یو هفته بعد دا سرکټ هم نور باید تبدیل شي عین ناروغ ته. یو دویمه خبره دا د ریوزیبل هم موږ لرو ریوزیبل میکانیکل سرکټونه وبښئ هغه همداسې دوی خو ربړي شکل لري ښه هغه تاخیر کېږي په دې معنا باندې دغه ناروغ ته میکانیکل وینټیلیټر موږ چالان کړو سرکټ استعمال شو دا ښه شو یا مړ شو بل ناروغ ته د دې میکانیکل وینټیلیټر نه موږ استفاده کوو. دا سرکټونه باید د شي په واسطه باید تعقیم شي تترا ګلوتر الډیهاید احیانا هغه نه وي هغه نه وي بیا څه کوو کلور اکسیجن خو موږ لرو که نه په څه شکل باندې دا موږ پاته وو ښه دا صاحبانو البته د دې ریوزیبل چې کوم لري دا په دې شکل باندې پاک کوو دا ټول خلاصوو دا ټول چې موږ خلاص کړو مثلا تش کې یا سطل کې موږ دغه جوړ کړي دي که نه کلور اکسیجن دا پکې موږ اچوو کله په دې شکل باندې چې موږ خپل لاس کې غټ غټ دستکشې شو تر څو دې دا کلور اکسیجن نه نوځي داخل ته چې د کله چې ننوته دغسې خوځو بالاخره هغه د اوبه ترې وباسو کله چې ویست دی وایم دا خبره کوي کله چې مې هغه دغه کړو دا موږ داسې ځای کې ځوړنده وکړو مثال لکه دغه ځای ځوړند شکل باندې تر څو دې کې څه شي دې کې اوبو قطرات اوبه پکې جریان وکړي بعد د هغې نه بیا بل مریض ته استفاده کړو. دا ته صاحب ویلې موږ معمولا نیم ساعت دپاره چارج کافي دی. نیم ساعت د موږ ځای ده چې بیا کلور اکسیجن چې خپله دی کوم ربړ چې دی هغه خړه وړي بالاخره داخل ځای نه معلومېږي بیا او چې د لږ وخت دپاره واچو که داخل کې شی بیا موږ ته ښایي. نو دا یې بله برخه شوه او بله برخه موږ چې ویلو هیموډایفیر دی ګوره ښه موږ وایو چې میکان هغه څه شی دی هغه د څه کوي د اکسیجن شی وخت ورکوي دا څه کوي مرطوب کوي ګرمۍ بالاخره ناروغ ته ورکوي. نو دې میکانیکل وینټیلیټر کې هیموډایفیر نشته دی هیموډایفیر هم دا دی ښه دا چې موږ استفاده کوو هم به دا فلټر هم به دا وي د دې وظیفه څه شوه د دې وظیفه دا د هیموډایفیر وظیفه که موږ دا ونه کړو ناروغ ته به سنټرل هایپوثرمیا پیدا کېږي ناروغ بالاخره یخ اکسیجن به ورته ځي صحیح ده مرطوب به نه وي ګرمېږي بل ناروغ به ټول یخي تاسو ورباندې هر څومره کمپلې واچوئ ناروغ به ټول ځان به یخي صحیح ده دا یو بل دا چې د اوزون تصفي
نسبتا دا کموي صحیح ده نو دا باید استفاده وکړو نور به استاد باندې خبرې وکړي همدا خبره وي دې مراقبت ډېر مهم ده صاحبانو چارج کې به یې دي چارج نه باید لږ نه کړي ګاهیان دا خپله بیټري لري دلته ها دغه بیټري دی دا یې بیټري ده صحیح ده دا باید مکمله فل دا 4 ساعت هم کولی شي دا 4 ساعته کولی شي بدون د برق هم کار وکړي 8 ساعتونه کم وخت او زیات ساعتونه 4 ساعته نور استاد خبرې درسره وکړي او زه تا اوس خبرې کوو چې څنګه ده شفیقه ورکړه دا اسلام مو نه لري ګلاب نه استفاده کوي هغه سره وځي چې هغه د وسه دا تر خبرې په تاسو تکراري ها موږ تاسو به ان شاء الله ګریجوال یو موډ باندې خبرې کوو عموما کې د وینټ موډونه شي یعنی دا کنټرول پینل دی د وینټ کنه اول نه چې موږ تاسو مریض وینټ ته اچو یعنی د انټوبیشن نه ونی سره هم د سپسې تر وینټ پورې کنه یعنی وینټ زمونږ به یو ټارګټ وینټ ته ورکو ا ټارګټ پسې یعنی یا به وینټ ته وایي چې زما مریض ته دومره پریشر ورکړه یا به ورته وایي چې دومره والیم ورکړه یا فلو ورته ټاکو یا ټایم ورته ټاکو د همدې په بیس کې موږ عموم کې د موډونه د وینټ چې دي خصوصا کنټرول ویریبل یې که نه یو والیم ټارګټډ دی پریشر ټارګټډ دی فلو ټارګټډ دی او ټایم ټارګټډ دی که نه والیم ټارګټډ یا والیم کنټرول د څه هدف دی زموږ یعنی په دې حالت کې ګورې دا زموږ والیم موډونه دي که نه ګوره دا خو اسیس کنټرول اس ایم وي سیپاپ دي صحیح ده دلته ګوره پریشر کنټرول دی ټایډل والیم دی پریشر سپورټ دی پیپ دی سمه ده بریث ریټ دی انسپایریټري یعنی که شرطه موږ مریض په والیم کنټرول موډ کې واچوو چېرته مو واچوو والیم کنټرول موډ کې مو واچوو اوس پریشر کې دی که نه که والیم کنټرول موډ کې مو واچوو په څه معنا مریض له ټایډل والیم ورک مریض ته به موږ یو پری سیټ ټایډل والیم صحیح ده دا ورکولی شو پریشر به څنګه کېږي مریض ته دغه ورکو ټیټ وته ٹھیک ہے نا پریشر ورک پریشر به څنګه کېږي والیم موډ کې استاد والیم موډ کې والیم زمنګ لاس کې پریشر تغییر کوي دغه خبره مهمه خبره ده یعنی د والیم موډ کې والیم زمنګ لاس کې ده چې موږ مریض ته څنګه کوو دلته سیټ کوو خو پریشر دا زمنګ لاس کې نه ده پریشر هغه به موږ مانیټور کوو یعنی موږ به پی آی پی څومره مانیټور کوو چې څونه باید زیاته نه شي هغه ورسته دیش نه که نه دیش نه زیاته نه پی آی پي موږ میکزیمم څلوېښتونه څومره نه څلوېښتونه دلته ګوره موږ دلته 40 ورته لیمیټ هم ټاکلی که نه چې کله 40 نه ده اوري تا ته وینټ خپل هم الارم درکوي خو ښه خبره دا ده چې تی 15 نه بره پرې نه دی څه شی پرې نه دی یا خپله پی آی پي او ورسره پلیټیو څه شی پلیټیو دا د دې نه بره پرې نه دی خو په هر صورت موږ ایاډیس کې باید دا پی آی پي جمع پي دا دواړه 15 دیرشونه زیات نه شي هغه بیا هغه به ستا د موډ پورې اړه لري ستا موډ پورې اړه لري که نه په نورو وینټونو کې به یو ډېر ښه موډ په ایرډیس لپاره موږ پي مین لرو زموږ وینټونه لري دی نه لري که نه پي مین موږ د 10 نه پورته نه پرېږدو زه خو به کمپلیکیټ خبرې نه کوم ګوره زموږ هدف دا دی چې تاسو ټول داسې په ځینو ډاکټر صاحبانو دا لوستي دي پې پوهېږي که نه هغه څوک چې پې نه پوهېږي زموږ ټارګېټ هماغه دي او دا کوم چې دا لوستي دي هغوی خو دپاره یو اپډیټ دی یو ریفریشمنټ دی ګوره دا زموږ وینټیلاټور دی موږ چې مریض اچو موږ تاسو عموما یو والیم ټارګېټ موډونه ویل او بل پریشر موډونه دي صحیح ده والیم موډونه دي او پریشر موډونه دي صحیح ده که نه ګورئ موږ تاسو څو قسمه تنفس لرو بریتونه په وینټ کې یو کنټرول یا مانډیټري بریت دی دا سره کوم بریت دی ټول کار وینټیلیټر ته ټول کار وینټ کوي یعنی انیشیشن د انسپایریشن هم وینټ کوي او د انسپایریشن ایکسپایریشن د اوښتل هم وینټ کوي سایکلینګ صحیح ده که نه او بیرته یعنی د ایکسپایریشن صفحه دا ټول د وینټ کار ده صحیح ده که نه هغه څلور واړه فیزونه د دې چې دی هغه څوک کوي وینټ کوي دا په کوم برید کې په کنټرول برید کې کنټرول یا مانډیټري برید کې او په اسیسټ برید کې دا ټریګر چې کوم دی دا مریض ته ورکوي او نه کنټرول ماشین ټریګر صرف مریض یو ټریګر هغه ټریګر ته کولی شي چې فلو ټریګر جوړ کړي کولی شي چې پریشر ټریګر جوړ کړي صحیح ده که نه
نو دا مریض په خپله اوس که دلته ټیسټ لنګ برابر شي بیا موږ یې هغلته پرستر فقط صحیح هغه ته برابر بیا پرې کوو نو یعنې بیا نور کار ټول څوک کوي ماشین وینټ کوي صرف مریض یو ټریګر کوي نور کار بیا څوک کوي وینټ اسسټ کوي او سپورټ کې به څه کېږي سپورټ ټول بیا ماشین نه نه ماشین صرف یو پریشر سپورټ ورکوي مریض تنفس کم مریض وینټ دغه پریشر دا سپورټ کوي مخکې به یو پریشر سپورټ ورکوي او سپانټینس کې ټول کار به وینټ کوي مریض سپانټینس کې ټول کار مریض کوي مانډیټري کې ټول کار څوک کوي ماشین ته ګوره نن موږ په کنټرول موډ باندې صرف غږیږو کوم موډ باندې غږیږو کنټرول موډ اول خو موږ تاسو مریض انتخاب کړو که نه سیم پیشنټ دی سمه ده استاد سر نه چالان کړ چې دا ټول سر نه راوځي هماغه چالان کړه دا ده دا بند کړو دا بند کړه دا आवाज ته کم کړ دا आवाज یې ته بند کړه ډیر ښه आवाज اوازونه به زه کم کړم. کلر نه مې دغه کړه څه حال دی ها دا سټینډ بای کړه صحیح شو سم سیټ کړه. او اول نه ورته چالان کړه ها ګولې کې ورته ویلګوه دا بند دی. فاروق الګلاس چت کا ټول مهمه خبره ده چې دغه تاسو وګورئ ها تاسو کلم بس کوي دغه زیر قانولا غونې دغه شلې صحیح ده دغه د خپل علامه لري زیړه سپین چې کوم دی دا سپین دا ګوري قانولا سټاپر غونډې دي ها دا سټاپر چې دي سپین هم دلته شته زیړه هم شته او اخر چې یو پاتې کېږي ایر د پاره دا ایر کار کوي ها د لپاره چې د ایکسپریشن کومه کوي دا موږ دا کوو دا چې کله بسته کوو دلته به زموږ چې بسته فلټر به دلته هیموډیفایر به دلته دغه کې کوم وخت ناروغ موږ اندوتراخیل ټیوب سره وصلو یا تراخیستومي ټیوب دا هیموډیفایر شو دا فلټر به دلته دا دوه به حتمني فلټر جمع هیموډیفایر دا به دي کلام کو اول خدا غلط مثلا کم ناروغ دی سیم پیشنټ دې به زمونږ اثر موږ کوم یو کوو نیو پیشنټ نیو پیشنټ صحیح ده دې باندې موږ کلیک کوو اول دا انتخاب شو دې باندې راځو انفانټ اډلټ موږ د سره کار دی دا ځین چې خلاص شو به به تمام زموږ شي زموږ دلته راځو والیم د کپریشر دی اولنې خبره دا شو بیا پکې دا شو ناروغ والیم کې چې کپریشر دی درېمه خبره چې موډ دی څلورمه خبره به چې پارامترونه دي نو ته استاد اوس یو مریض دی په مثال یو مریض انده اوس پکې اچي والیم کې تیار اچولې اساس موډ کې اچولې د اوس پارامترونه موږ والیم موډ کې اچولې ده کوم موډ کې والیم موډ کې او په موډونو کې دلته ګوره تاسو اسسټ سلش کنټرول لرئ که نه او اس ام وي سی پاپ لرئ او ان پی پی وي لرئ اس ام وي سی پاپ د نورو دوه باندې به بله ورځ خبرې کوو صرف د اول موډ باندې خبرې کوو صحیح ده که نه اسسټ او سی پاپ باندې اسسټ او کنټرول باندې اسسټ او کنټرول دلته دا هدف دی اول اسسټ کنټرول یعنې ستاسو مریض چې دی فولي ایز تنفس نه لري مریض چې دی هیڅ تنفس نه لري اول تاسو یو مریض راوسته په کوما کې دی انکانشیس دی یا مثلا ستاسو د ایرډیس مریض دی د کووډ داسې مریض دی د ایرډیس مریضان د کووډ ګوره زیاتره موږ فولي ریلیکس کوو ها هغوی ته ویکرونیم ورکوو فولي سیډیټ کوو چې ښه ارام څنګه بیا کنټرول موډ ته اچوو کوم موډ ته اچوو کنټرول یعنې کنټرول موډ په دې معنا چې په کنټرول موډ کې ستا مریض د تنفس حق نه لري ټول کار ماشین ټول کار به ورته ماشین کوي سره خلاص شو خو ښه موډ چې دی هغه کوم دی اسسټ کنټرول دی کنټرول موډ دپاره په دې کې موږ تاسو صرف دلته دا سنسیټیویټي څنګه کوو ډیش کوو صرف دا مسله ده که نه کنټرول موډ دپاره سنسیټیویټي څنګه کوو ډیش بل طرف ته ډیش کوو دا اوس زموږ کنټرول موډ شو کنټرول موډ کې مریض همدا اسسټ کنټرول ده که نه ګوره اسسټ کنټرول ام والیم ټارګیټډ ده ام پریشر ټارګیټډ ده کنټرول په دې معنی چې ټول کار څوک کوي وینټ کوي که مریض څومره که مریض تنفس پیدا کړي زه خو بیا دغه شو که نه که مریض تنفس پیدا کړي دی ورکې دا خلک نه شي کولی سره خلاص شو ښه اوس چې کله دی کله والیم وټاکه والیم سره اسیس کنټرول وټاکه بل کار هم څه شی ده بریث ریټ ټاکئ که نه تنفس مریض ته څومره تنفسونه ته ورکوي 12 زیاتره 12 همدا 14 یا 12 مونږ زیاتره تک نه وو که نه هغه تا پورې اړه لري چې ته ستا مریض زیاتره د ایرډیس مریضانو د تنفس په لوړ دغه مونږ ټاکو صحیح ده که نه او د برانشیل اسما او د مریضانو د تنفسونه مونږ کم ټاکو هغوی ته فلو زیاتوو څه شی زیاتوو ورته فلو زیاتوو خو ټایډل والیم هم ورته څنګه کوو کم ټاکو ټایډل والیم څومره ټاکې 12 ml per kg
او زه تر شپږو نه تر 12 مل پر کېجی ټاکي د دې لپاره خاص نه کېجی آیډیال باډي ویټ ته په دغه موږ تاسو نشو کولای خو صرف موږ هم به تعقیبي دغه ونسو خو 1500 خو ډیر زیات موږ زیاتره د مریض ته ګوره وزن ته کنه خو 400 نه موږ زیاتره شروع کوو څومره 400 نه شروع کوو پریشر سپورټ څومره ټاکي پریشر سپورټ جمع پیپ چې د دیشو نه زیات نشي کنه دا پریشر کنټرول دی یو کار دی چې دا ولې کار کوي پریشر کنټرول نو استاد اف دی ګوره ګوره دا اف دی کنه دا اف دی کې موږ نه کوټ کې موږ دې کې ګوتې نشو دا اف دا دوه اف صحیح ده اته موږ لا کړه نو ځکه موږ دا کول صحیح ده او پیپ چې دا پیپ ګوره موږ تاسو ویلو چې درې کټګورۍ د پیپ لري کنه یو څلورم پکې شته لو دا میډیم دا او های 15 شل ده کنه یو ریکروټمنټ منور دی ریکروټمنټ منور لکه امبوبات چې مریض ته ورکړي دومره غټ پریشر مریض استاد هغه خو استاد موږ د دې په دې مطلب نه پوهیږو پریشر کنټرول څه شي کوي پریشر سپورټ څه کوي خطا خو د پریشر موډونه دي اوس په والیم کې لګي سیده دا ټول څه دي که والیم ده که پریشر ده په انسپایریټری فیز کې ته مریض ته څومره والیم ورکړي ته مریض ته څومره پریشر ورکړي یعنی که تا والیم موډ تعین که پریشر ستالاس کې نه ده پریشر وینټ ورته ورکړي پریشر به ته مانیټور کوي ته به وینټ ته بار بار راځي ګوره به چې ستا پریشر د مریض په څومره کې چلیږي صحیح ده تا به درته الارم هم ورکړی چې ګوره زما پریشر د څلوېښتو نه خبره کېږي وینټ ته خپله الارم درکوي صحیح ده نو ټډل والیم دی وټاکه نو ستا خبره والیم موډ کې دا پارامترونه چې دی دا موږ دي کې موږ دا دوه تعینولای دا دوه پارامتر پریشر کې تعینو بیا دا خپل اف دی ګوري پیپ څومره تعینو زیاتره ستاسو د ایرډیس مریضانو کې ستاسو د ایرډیس مریضانو کې اول نه کې تاسو پیپ څومره تعین کوي اته نه شروع کوي یا شپږ نه پورته تر 15 ګوري کم نه شروع کوي 15 نه همداسې ورو پسې ځي یعنی یو تجربتاً یو خبره درته کوم چې تر لاسو پورې پیپ کې زموږ غټ خطر څه دا بارود موالیم فشار کمیږي کنه هایپوټنشن مریض ورکوي تاسو به تر لاسو پورې زیاتره مریض فشار نه کمیږي لاسو پورې ډاډه تللی شي لاسو نه چې بره ځي ډېر په احتیاط به ځئ لاسو نه چې بره ځئ نو ستاسو مریض دی چې تر لاسو پورې تاسو پیپ بیا هم سچوریشن کم دی نور ایبیجیز نشته دی زموږ ستاسو نشته اوس شته ستاسو شته دی دا خو ډېر ښه خبره ده کنه اوس خلاص شوی نو نه اوس خلاص شوی دا میش کې خلاص تاسو د هغې ته په نظر کې نیولو څه زیاتوئ کموئ صحیح ده خو په ایرډیس مریضانو کې تاسو پیپ څونه شروع کوئ مثلا 15 نه شروع کوئ همداسې تر لسو پورې فشار باندې دومره ډېر تاثیر نه لري لسو نه چې پورته کېږي 15 نه به بره نه ځئ 15 نه به بره نه ځئ او اف آی ټو اول نه خو موږ ویلې چې اف آی ټو اول څومره تعینو 100% ټول مریضان ته اوس دا خو د کنټرول موډ مسایل وو کوم موډ مسایل وو کنټرول په اسیسټ کې به څه مسایل اسیسټ کنټرول کې به څه مسایل اسیس کنټرول کې بیا چې د ټریګر مریض کا او نور پورا ټریګر شته دی اوس کنه او ټریګر مریض کا اوس که مریض هغه کې وینټ تنفس ورته ورکوي یعنی معمولی ټریګر سره هغه نور وینټونه چې هغه به ډېر ګرافیکس ورسره راځي لاندې یو نیګیټیو ریفلیکشن ورکوي کنه خو دا وینټونه د ګرافیکس نه لري استاد دې کې خو کنټرول او اساس دواړه یو اپشن دی کنه دا بیل موډ دی دا بیل موډ دی دا چې اسدا اوس اساس شان کې دواړه یو کېږي نه سنسیټیوټي صفر شو کله د سنسیټیوټي دا کنټرول شو سنسیټیوټي چې د وټه کله به اساس کنټرول ګراف ورکې خلته ضرور کېدل ته نه غلنګ دا ورکې خو هغه ګرافیکس نه منډري کې په وانجاپان کې شته دی هغه هم لري او زمونږ د لاندې استاد قدی وینټریټور کې فقط دا فرق دی کنه نور وینټریټور کې چې موږ تاسو یو پارامتر ویلو کنه انسپیرټ ایکسپیرټ د شیو او دې کې صحیح ده دې کې دلته په سکند دی ها دا به موږ څنګه کوو تنفس نه ته موږ سو ټاکو 12 کنه موږ د کو شپته تقسیم 12 شپته چې سکند تقسیم 12 به تقسیم 3 او بخي دا یو شی یعنی ایکسپایریټری ټایم تاسو زیاتره 15% د ایکسپایریشن ټاکي کنه همداس کنه یو 2 یو 3 یو 4 کوم مریضانو د ایکسپایریټری ټایم زیاته ورته ایکسپایریټن نندو زیاتره سی او پی ډی او برانشیز او هغه مریضانو دا چې موږ د څه شپږ تقسیم چې څوک 12 کو کنه 15 به موږ په تقسیم 3 کوو یو شی شپږ راغی دا به څو ټاکل شي یو شی شپږ صحیح شو دا یو شی شپږ شو هغه نور چې دا کنه کې دا کې یو پر 2 راځي یو پر 3 یو پر 4 راځي هغه ډیر خې پاره کې موږ کاربل کولای شو ها د په 3 تقسیم مطلب هغه د یو پر 2 چې دا کنه موږ ایکسپیریشن دا انسپیریشن ته چي دی
وګورئ دی که نه نو دا موږ درې لپاره ټاکل شوی دی ښه موږ شپېته راواغېسته په 12 تقسیم کړو بیا یې تقسیم یې 3 زموږ 1.6 راغی دلته چې دی ګوره انسپیر ټو 10 پر سیکنډ دی هغه نور کې خو تیار راځي که نه یو پر 2 یو پر 4 یو پر 8 پورې راځي دا موږ دلته په سیکنډ چې ټاکو شپېته چې هر څو اوس دلته تنفس 14 ټاکم بیا چې کوم شپېته په 14 بیا تقسیم یې 3 چې هر څو راغی داسې ټاکم استاد یو پوښتنه ده وبخښه استاد کوم وخت کې استاد موږ کنټرول موډ ټاکو کوم وخت کې اساس کنټرول دغه باندې کو استاد وګورئ کنټرول موډ ما ویل چې هر مریض چې بیخي یعنی کوم مریضانو ته استاد مریض بیخي تنفس نه لري هر مریض چې بیخي تنفس نه لري انکانشس ته جی سی اس 3 د مریض تنفس نه لري مریض درته ارست ورکړو چې ارست ورکړه درته د مخې مونږ خو کنټرول موډ نه استفاده نه کوو خو دا نه ډېر استفاده کېدله اوس کنټرول موډ نه استفاده نه کیږي اسیس کنټرول دلته که تاسو وګورئ سنسټیویټي تاسو هر وخت شاکئ صحیح ده که نه نو هر وخت په تاسو اسیس کنټرول نه استفاده کوئ د اسیس کنټرول یو تاوان صرف دا ده چې که چېرته مریض خپل تنفسونه پیدا کړو دا خو ټول تنفسونه مریض چې هر تنفس پیدا کړي دا ګورئ 1500 ټایډل والیم به دا ورکوي صحیح ده که نه که تا لس ټاکلي وي درته مریض دوه نور پیدا کړل دا 12 تنفس هم دومره ټایډل والیم سره ورکوي که شل پیدا کړي دا شل تنفس په همدومره ټایډل والیم ورکوي نو مریض د الکالوزیس خواته د تګ چانس ډېر خلک خلاص شو نو د دې د وجې نه اسیس کنټرول ته صرف که ستا مریض تنفس پیدا کړي د یو شته به متوجه اوسېږي چېرته تنفسونه مثلا 10 ته رسېږي نو بیا اسیس کنټرول نه موږ بېرته سویچ کوو چاته راځو SMB ته راځو هغې باندې بیا ثبات هغې ګورئ په اسیس کنټرول کې دا ده چې ستا مریض که تنفس پیدا کړي وینټ اجازه نه ورکړي بیا به څه شی رامنځته کېږي هایپ به رامنځته کېږي که نه پیشنټ وینټیلیټر ډیسینکروني رامنځته کېږي وینټ یو رقم چغې وایي صحیح ده که نه هغې چغو دپاره به بیا موږ تاسو ډوپ نه استفاده کوو هېڅ نه استفاده کوو ډوپ نه یعنې ډسپلیسمنټ اول ګورئ خو زیاتره هم چې مریض خپل تنفس ډسپلیسمنټ ګوري او ابسټرکشن ګوري صحیح ده که نه نیموتراکس خپل مریض سوچ کوي زیاتره مریضانو خپل ځانونه ایکسټوبي کړي خپل ځانونه یا په دې ټیوب باندې خوله کلکه لګولي په دې نورو شفخانو کې کابل کې مونږ ولیدل هغوی دغه لري خوله کې شی مونږ هم لرل ایروې مونږ هم ایروې نه ایروې نه د دې ټیوب د تړلو دپاره موږ تاسو ټوټې نه استفاده کوو هغوی داسې یو څه لري چې دا ټیوب د مریض هغه باندې خوله نه شي لګولی ټیوب نه شي لګولی امري او دغې کې شته دی هغې کې شته دی نو مخکې چې دلته باندې خو دلته نشته دی نو په صرف که پیشنټ وینټیلیټر ډیسینکروني رامنځته شو ډوپ نه استفاده کوو یعنې ته ټول سرکویټ سوال ګورې چې اکسیجن نه پریشر نه مریض لا نه وتلی ځان یې نه ایکسټوبی کړی صحیح ده نو په والیم موډ کې ګوره وینټ ټول والیم مریض ته ورکوي هغه د اوس هم لګیا ده که نه صحیح ده په اسیس کنټرول کې ګورئ کوم والیم چې موږ تاسو ټاکلی ده دا ټول مریض اخلي صحیح ده که نه په کنټرول کې ځان ته باید څومره چې تا ټاکلي دي څومره ریسپیریټي ریټ چې دې ټاکلی هماغومره ورکوي خو په اسیس کې به اجازه ده که مریض دومره ټریګر وکړي دومره ځان برابر کړي چې ستا سنسیټیویټي اچیو کړي دې ته نورو په اصطلاح ګوسفندي موډ هم وایي که نه زیاتره هغه میږه چې ځان سره چې راشي یو طرف ته که نه ما طرف ته مختشوي کړي څومره ورپسې وخت یې ورته نیولي جګي هغومره نور هم جګېږي صحیح ده که نه نو دا هم په دې موډ کې د مریض ته ورپسې سنسیټیویټي هم هغومره ورپسې وړې تر څو ځان ښه دې ته عیار کړي یعنې دا موږ دې دپاره صرف استفاده کوو چې مریض زیاتره وین ته اماده کړو چې مریض په دې باندې قادر شي چې خپل تنفس ښه کوي واغسله شي مریض یې سایموي ته واړو تاوان د اسیس کنټرول څه کې ده چې مریض الکالوز خواته دی ځکه که 10 تنفس شي دا 10 وړه تنفس په همدومره ټایډل والیم ورکوي صحیح ده او د کنټرول موډ کې مریض اجازه نه لري صرف کنټرول باندې شي والیم ورته کومو نه ورته چې مثال کله چې دغه تنفس دغه کوي والیم کموي بل موډ ته اړوي هر څه هغه بیا خو ستا داسې کار دی صحیح ده هغه مانیټورینګ کې دي سمه ده نو دا زموږ ستاسو کنټرول موډ په کنټرول موډ کې والیم او ریسپیریټي ریټ پیپ FiO2 سنسیټیویټي دا شیان موږ تاسو تعینوو کوم چې نشو تعینولی دا شیان دي پریشر موږ تاسو نشو تعینولی ګوره که نه پریشر به ته د والیم د نګاه نه تعینوي هلته چې ستا پریشر که پورته ځي پریشر کنټرول کې پریشر ټارګیټ موډ کې هغه وخت موږ ډېره ګټه کوو په پریشر ټارګیټ کې چې ستا د مریض د والیم موډ کې پریشر د 40 نه څنګه کېږي پورته کېږي ته مجبورېږي چې باید د مریض د سیفټي دپاره پریشر کنټرول موډ انتخاب کړي چې پریشر ستا په لاس کې شي بیا والیم ستا په لاس کې دی ته به بیا د پریشر د مخې بیا والیم ټاکې
هغه به ان شاء الله د اس ام بي سی پاپ دا به بل دغه کې وایي بس همدومره چې د دوی ډېر قانوني استودیو استاد موږ یو څه پوښتنې لرو استاد یو دلته استاد سنسټیوټي چې ده د دې مطلب دلته څه دی استاد چې مطلب درې انتخاب او دوه انتخاب او دا سره لپاره بل دا والیم او کوم وخت پریشر تر کوم وخت والیم استاد ګوره والیم او پریشر خو ما درته ویلې چې یو والیم بل پریشر ټول مریضان همدا والیم او پریشر دوه موډ دي صحیح ده ټول مریضان اول موږ والیم کې اچوو تا مریض په والیم کې اچولې دا خو په والیم کې ته د مریض پریشر نشي ته دغه کولای کنټرولولای مانیټور کولای پریشر درنه د سلويخت نه پورته روان دی ته مجبورې چې پریشر موډ کې د کله واچو صحیح ده کله چې د پریشر موډ ته واچو پریشر موډ ته چې واچو پریشر ستا لاس کې شو ګوره پریشر دغه شو پریشر روښانه شو نو اوس پریشر ته خپل لاس ته نیولای شي استاد دې دومره مطلب دغه دی کنه مونږ په والیم موډ کې کنه مثال خپل اراره مثال خپل والیم دا شي نه تینو پیپ تینو او په اسست کې چې دغه کو دومره دغه ګوره پریشر کې ګوره پریشر ته مې چې بوته ګوره ټایډل والیم هم ګول شو صحیح کنه ګوره پریشر سپورټ کار شو کنه والیم کې ګوره موږ تاسو کار ټایډل والیم سره وو صحیح کنه دلته ته پریشر ته نه ټایډل والیم د دې د مخې ته اینیږي به تاسو کله مریض ته ولګوي تاسو څنګه لکه چې خراب دی بل ورځ مړه یې شنو دا نه در سره راوړل کنه یو دوه دانې راوړم دلته خیر د مونږ artificial lungs راوړل دلته بل د obstructive or restrictive ناروغي د پریشر والیم موډ په کړی شو کنه استاد موږ ویل کنه یو obstructive lung disease یو restrictive lung disease کې موږ والیم انتخابو restrictive lung disease کې موږ څه کوو پریشر انتخابو خو مریض اول ځل لپاره استاد ته خو نه پوهیږي دا اوس کوم یو دی اول ځل لپاره موږ څه استفاده کوو والیم تاسو ټول معاینات شک مریض تشخیص restrictive lung disease کوي چې موږ څه وړو پریشر زه به یو عمومي خبر درته کوم په غټانو کې پروسه چې دا دومره وخت مونږ پیسې دي چې موږ پریشر موږ نه استفاده نه کوو په ماشومانو کې زیاتره پریشر موږ کارول صحیح په غټانو کې زیاتره والیم موږ کارول پاتې ریستریکټیو ابستراکټیو او هغه شنت به خپل د وینټ مانیټورینګ د مخې ته هغه وخت کې ته یعنی چې کله وینټ کې تاسو نه نوځي مریض یو ځل وینټ ته واچوي کنه به تاسو دا وینټ دي کېږي کله به تاسو د کتاب نه وځي صحیح ده خو تاسو تر اوسه یعنی صرف بیګا یو مریض شول ان شاء الله دا چې بل ډیرو ته استفاده کوي استاد دا سنسټیوټي باره کې راځو سره وغږی سنسټیوټي دا پولیټر باندې خبره ده سنسټیوټي د پرده سنسټیوټي په دې دغه کې ولې راغله په دې میکانیکل وینټیلیټر کې نور کې نشته دی دې کې موټونه موټ چې ده کنه موټ دا کمبین دی په دې معنی باندې دا میکانیکل وینټیلیټر سو موډل لري 15 اساس موډ یو کنټرول 2 سی ام وی 3 سلیپ اپ سلو ان دې پر وینټیلیټر کې 15 صحیح شو ته چې کلم غواړي دا سنسټیوټي خاطر وکړي سنسټیوټي څه خاطر چې ته مریض اوس په اساس موډ کې اچولې دي دا فرض مثال کمبین موډ دی صحیح کله که زمون سنسټیوټي چې څه بل ده ګوره زه تاسو دا اوس من کوم موډ کې دا مریض تاسو په دې اساس موډ کې کله دا زمون چې شو صفر شو دا کوم شو کنټرول په دې معنی موږ تاسو تنفس سو دغه لري سیالي ګوره ټریګر لیمټ سایکل کله درونه پروژه د موږ چې سایکلینګ ټریګر هغه څه چې تنفس شروع کېدو سبب کېږي او لیمټ کومه سیاله ده چې دا شي کوي انسپیریشن انسپیریشن خاطر باندې سایکل ایکسپیریشن باندې او کله چې سایکل شو به چې انسپیریشن ایکسپیریشن ټول مکمل سایکل صحیح اوس مریض په اساس موډ کې ده کنه او به کنټرول موډ کې دا موږ صفر کو ټریګر لیمټ سایکل بل هټو سایکلینګ د چا په غاړه شو ماشين میکانیکل وینټیلیټر هغه ته اجازه نه ورکړي خو کله که داسې کار وشو مثلا چې دلته زموږ دا درې ده دا په دې معنی و زموږ مریض په کوم موډ کې دی اساس موډ مطلب مې دا استاد چې دا 3 څلور 15 دا څنګه ګوره اصلا ټریګر سنسټیویټي چې دا په نورو وینټونو کې زموږ دلته شي وینټ ده یا تاسو په نورو وینټونو وګورئ د وینټ کې دا شی بدل ده دا په فلو او پریشر سره دغه کېږي د فلو پرسنټیج او د پریشر اندازې باندې دا په دې معنی چې استاد دلته درې انتخاب کړي دي کنه تا نه انتخاب کړل ستا مریض تر نه د دې سنسټیټیوټ نه دومره چې ستا مریض به دومره تنفس والی دومره فلو دومره پریشر نیگیټیو دغه کې کنه تر نه ځان ورسې چې به د وینټ ورته تنفس ورکړي ډاکټر نه ورته انتخاب کې ستا مریض غریب نه هته نشي رسول وینټ کومک نشي کولای هغه برید کې تاسو ته گرافیکس بیا وګورئ کوم وینټونه چې گرافیکس ته برید اند سمز دي یعنی مریض غریب کوشش کوي د ټریګر کوشش کوي خو مخکې نشي تللی او کته دا ټریګر خه د دریو نه وټاکي کنه ستا مریض نارمال درې له دا ګوسپندي خبره ده کنه چې څومره واخه ورته جګي خبر پسې ټوب وي صحیح ده څومره دا موږ به داسې چې یو ملت کې د غازات تبادله عبارت له سنسټیویټي څخه دا کنه د دلته ته د غازات تبادله ورکې پلیټ ګوره ما درته ویل چې دا فلو او پریشر لمخې ته نه ولای شي صحیح شو ستا مریض ګوره اوس مثلا پریشر ستا مریض هغه وخت ستا مریض یو نیگیټیو
همدې ته یو دغه وارد کړي که نه هم ستا وینټ یو پریشر پرې واردېږي یو مقاومت سره مخ کېږي وینټ ورته تنفس ورکوي یعنې مریض یو چې کوي که نه که هغه د سنسیټیویټي پورې که تا فلو تعین کړي او که پریشر تعین کړي که ځان یې ورسوو وینټ ورته اسیسټ ورکوي صحیح ده که نه مشکل هست اوس هغه ویلچېټر کې دا غټ کې ای کې به سنسیټیویټي نشته ای کې به چې فلو ده 4.8 لیټر پر منټ صحیح ای کې به څومره ساتو دي کې موږ 3 ساتو ای کې موږ سلوي خیال سلوي غن تشبېتو دې طرف 25% موږ او دلته 3 او 4 دا مانول دا زمونږ د والي موډ ان شاء الله بل ور د بل موډ باندې ترکه د پوره کې او مسلم خانو به خبره نه منظم درې یو